نظام ګل صاحب خو ډېر ښکلی ترنم وکړم دا لکان دې پیل کړه ماشاءالله وا دې اورېده. ها د لیاقت صاحب یو جهان مننه دومره ښکلی پروګرام یې جوړ کړ او موږ له دعوت راکړه. دغه باسط صاحب دی بار بار وایي ستا د مخې که نه په ما پورې ملنډې کوي نو لیاقت صاحب یو لیوني ته وی چا ویل که دا بوساړې ونسېږي نو هغه وی زما ورته اوس خیال کړه که نه وا دې نه ته په زه ته زه وایم چې لکه ما پورې ډډې مه مږه ډډې مه مږه بیا ګیلې کوي اوسه پورې چې څوک هم مخې له راشي نو که په لار کې څوک مخې له راشي نو بس په کوډ ورډو کې به راته وي یې خو 5 روپۍ نشته ما یلک هغه بس ته یې راکوي اورې دغه څو نوي شعرونه درمان لالا چې لوی واړه د پښتنو ورته حیران دي لوی واړه د پښتنو ورته حیران دي او په دې خاوره چې څه وشو څه روان دي لوی واړه د پښتنو ورته حیران دي په دې خاوره چې څه وشو څه روان دي او دا چې نن د پښتنو څوک مشران دي دا چې نن د پښتنو څوک مشران دي دوی یې وژني خو هم دوی یې قاتلان دي مننه دا چې نن د پښتنو څوک مشران دي دوی یې وژني خو هم دوی یې قاتلان دي او نه عسکر شته نه طالب شته نه شرخوښي نه عسکر شته نه طالب شته نه شرخوښي وسایل مې د دې خاورې دښمنان دي مننه چې نه عسکر شته نه طالب شته نه شرخوښي وسایل مې د دې خاورې دښمنان دي او ملایان راته کیسې د هغومړو کړي ملایان راته کیسې د هغومړو کړي دا ژوندي په ځمکه نن کم پیرغونیان دي ملایان راته کیسې د هغومړو کړي دا ژوندي په ځمکه نن کم پیرغونیان دي او هر سړی سیرې ګریوان او ببر سر دی دلته ډېر خلک او تر ستا په شان دي هر سړی سیرې ګریوان او ببر سر دی دلته ډېر خلک او تر ستا په شان دي او دغه څو شعرونه هم نور چې مه د چا څه ویره مه پروا کوه درمانه دا د تا ته ډالۍ او د اسمار چې ستا د غزل په ترنم وي نو بس دا غم ماله ډېر وادي اورېده چې مه د چا څه یره مه پروا کوه زړه خپله مرضي خپله رضا کوه او یو لاس کې تسبیح په بل شراب ګوټې ناظمه دا تا ته ډالۍ چې یو لاس کې تسبیح په بل شراب ګوټې او یسې به یا دا کوه یا دا کوه مننه چې یو لاس کې تسبیح په بل شراب ګوټې او یسې به یا دا کوه او یا دا کوه ځان پورې خندا که د بل وړلی شي او خیر دی بیا په بل پورې خندا کوه درمانه چې ځان پورې خندا که د بل وړلی شي خیر دی بیا په بل پورې خندا کوه لکه صاحبه په سترګو مې ښه نه لګي وادي چې ځان پورې خندا که د بل وړلی شي او خیر دی بیا په بل پورې خندا کوه داسې په یوه ساه مخکې هم مزه لږ غونتې کې خیال پکې په شا کوه او زه په دې خبره ډېر خوشحاله شم ما ته چې یار وایي چې دعا کوه او سواد پورې او تره صرف منخل او ذکر د تمامې پښتونخوا کوه او دغه څو شعرونه نور منډۍ والا شعرونه دی ته وایه لکه ما ووایه که نه خیر دی که نه نو اوس دا د نظام هېڅ هم نشته ووایه مړه نظام ګل صاحب دومره غټ مصنف دی دومره اسلامي شعر نه خیر دا اسلامي شعرونه خبره نشته چا به ووایه لا چې دغه پینډۍ والا شعرونه چې هسې د ښکلو سره ګرانه یارانه نه کېده و دې پښتنو مې په کمنټونو کې پاڼې پاڼې کې نو سم شه درمانه خو هسې د ښکلو سره ګرانه یارانه نه کېده په ملایانو مټایانو که خرچه نه کېده او د ښکلي رنګ د وجې ټول مې د ماما زامونو نوره د دوی سره زمون خو څه رشته نه کېده او که زه د ټریفیک انچارج وې یا څه لوی افسر وې نو په موټر وې به هم په یو ښکلي پرچه نه کېده که زه د ټریفیک انچارج وې یا څه لوی افسر وې نو په موټر وې به هم په یو ښکلي پرچه نه کېده او تره موږ نه چې د ښکلو دا کم مال وخوړه وخوره قسم چې په پینډۍ کې پې بنګله نه کېده
دغه څو شعرونه نور هم چې بې له وحشته بې خطرو ژوند دی ژوند خو د غره ژوند د مزو ژوند دی یې په ښارونو کې آبادو خلکو دغلته مرګ څنګ دی په څو ژوند دی او معنه مقصد د دې دنیا تر سترګو د غړېدو او پټېدو ژوند دی او ډېرو ترې خاورو له زړه ستړی یوړ او ډېرو ته بار لا په اوږو ژوند دی او د ښکلو ښار کې د مینو خوارو تش په وادو او بهانو ژوند دی او تر هلته به موږ څنګه سوځو زموږ چې دلته په لمبو ژوند دی دغه زوړ اخري غزل چې نه په ګرمۍ نه په ساړه و مزه غم ته دې ټینګ لکه د غره و مزه دا خو حالاتو داسې کړی یم او څنګه چې مې وینې داسې نه و مزه او ښه ده چې مړ کړم ستا غم بې نیټې هسې هم تنګ په ژوندانه و مزه او چې نصیبونه کومه شپه ویشل شو نو په هغه شپه باندې اوده و مزه چې نصیبونه کومه شپه ویشل شو په هغه شپه باندې اوده و مزه او په نورو خلکو درون او سپک پرې دوا ویمه چې ستا نظر کې څه و مزه او ټولو له یو شانته کېدلی نه شوم چاله به بد چاله به ښه و مزه او د جنون دشت کې چې ګلونه کېدل هغه مالیار د مینې زه و مزه او تره نور خلک ذهني بیماران صرف بیمار پکې د زړه و مزه ډېره یو جهان مننه لیکس صاحب ته دی بیا یو جهان مننه دا دغه درمان صاحب خو وي ده زه په رګو به یې مشهور کړی یم او ته ما ویمه رګو به یې خو په کینډا کې یو لوی سیاسي دی هغه دغه سړی څه ووایه که نه هغه درس والا ووایه څنګه سټو کول دا تاسو ته میراوس کاری کو دا شاعر شاید دی ورکه ما شرم